بسم الله الرحمن الرحيم ولو يعجل الله للناس الشر او کچرتا بتلوار باندې رسول الله خلق تعذاب استعجالهم بالخير بشاند غختلو دی بتلوار خیر لرا لقضي إليهم أجلهم خامخا فیصله بشوا دیتا د نیټې د دی فنظر الذين پرید هغه کسان لا يرجون چې امید نساتي لقاءنا د ملاقات زمونږه فی طغیانهم بسرکشو د دی کې یا مهون حیران او پریشان وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ او کلا چورس انسان تا ضرو تکلیف دعانا رابلی منگلرا لجنبی پاڑخ پل باندی او قائدن یا پناستا او قائمن یا پولاڑا فلما کشفنا عنو ذرہو ہر کلا چلری کو منگا ددنا تکلیف ددا مرہ تیریگی کالم یدونا گویا چنی را بلل منگ لرا الہ ذرین تکلیف تا مسو چرسی دلو دتا کذالکا دارنگی زوین للمصرفین خیست شوید دپارد از مشرکانو ماغسو کانو یعملون چود عمل کون کی ولقد علقنا القرون او تحقیق سرا لاکڑی دی منگا پیڑو والا من قبلکم مخکستا سنا لما ظلمو ارکلا چی ظلمیو کو وجاءتهم رسولهم اورات لکڑو دیتا پیغمبرانو دی بالبینات بدلائلو وما کانو نودی لیومنو دا چیمان روڑی كذلك نزل قوم المجرمين دارنگی سزا ورکومن کو مجرمانو تا ثم جعلناكم خلائف في الارض بیاو گرزولی منتاسو رستو پاتی کی دن کی بزمکہ کی من بعدیم رستو ددینا لننظر دید پرا چو گرو کیف تعملون سرنگ عمل کوي تاسو